قدرمن لیدونکو ننګرهار ولایت کې یو ځوان داس یو کار کړی دی چې موږ یې حیران کړلو او موږ هیڅ داسې فکر او داسې انته مو نه راتله چې داسې ځوانان به پیدا شي او داسې لاسته راوړنې به ولري. دا چې دا ځوان څه کړي او څه لاسته راوړنه لري د خپرونې تر پایو شېبو پاتې شئ چې په دې موضوع باندې پوه شئ. قدرمن لیدونکو څرنګه چې مو په فایل کې یادونه وکړو چې یو ځوان داسې یو څیز جوړ کړی چې ټول خلک یې حیران کړه. هغه څیز بیپیلوټ الوتکه ده چې زما څنګ کې ځوان چې ولاړ دی دوی دغه بیپیلوټ الوتکه جوړ کړی چې ټول خلک یې حیران کړه. تاسو ته سلامونه ورور مې مهرباني تاسو اول لیدونکو لپاره ځان معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم خان ولید د منرار ولایت چبیار ولسوالۍ اوسېدونکی یم او ډېره زیاته مننه چې تاسو ته راغلي او موږ ته مو وخت راکړي. ډېره زیاته مننه کور ودان چې تاسو هم موږ ته وخت راکړو او زموږ خپرونې ته اماده شوئ. څنګه مو فکر ته راغله چې داسې یو څه لاسته راوړی او یا یو تیاره جوړ کړئ؟ بخو دی باندې ډېر وخت نه دی باندې لګیا او ما سوچ فکر مې کاوه په دې باندې چې زه تیار جوړ کما دنه مخکې ما سه له تکي جوړ کړو ولې خو هغه کې زه کامیاب شو نه ما اول ځل مې چې جوړ کړا هغه صرف حرکت ته دوم ځل مې بل جوړ کړا هغه صرف د مخرج غور امیر اوا ته نه ځګیدل ها نو بل ځل بیا جوړ کړا خو هغه سی یو طرف تاش کاو نو دا سلورم ځل دا الحمدلله دا اوس ښه سید په کولار سره برابر دا ګرمو په وسیله باندې کنټرول یو کوم نظم پدې کې الله پاک دې کامیاب وکړي. ډیر ښه. یعنی په سلورم ځل تاسو دا سی ولوته کې جوړ کوچې هغه وال وځي هوا ته خو ډیر خلک ناکامي زرمني او تاسو په سلورم ځل کامیاب شوی ول دې نه بعد هم فکر کوم دوام باور کوي نو څنګه کچېری سلورم ځل ناکامې دی بیا به موسی کوي هغه څوک چې اختراع کوي شی جوړوي نو هغه چې هر څو درې ناکام شو په بله تجربه کې کار کوي بله تجربه کې کار کوي خپل مقصد ته ځان ورسوي په دې چې الله پاک انسان کوشش بې ځای نه بوزل کوي نو هر خلکو ته دا وایم چې استعداد نه یوازې په خپل استعداد باندې کار وکړي میدان ته دې راوځي خپل استعداد په کار واچوي. بالکل. که څنګه چې لومړی ځل تیاره جوړېده پوره نه نوي ځله هغه کسان ناکامه شوي او انجینران یې خو تاسو په څلورم ځل کامیابه شوی ډېر ښه آفرین دی وی او تاسو چې دا فکر مو ذهن ته راغله چې تاسو یو تاوی تیارې جوړ کړئ نو چا مو مشوره واخیست؟ دا هم خپل ذهن نه ده تیارې کښتو چې کله به ما تیارې په هوا کې ولیدل نو هغه کې به زه سوچ ته لاړم چې دا څه وجه ده چې دا په هوا کې جګېږي او اوس کنه یو هغه یو شی ده چې دا اسمان کې جګېږي دا څه وجه ده جګېږي نو هغه سوچ او فکر کې ومه نو بالاخره اول ځل مې چې هغه جوړ کړل د تاره د تاره په شنو سوچ کوم چې دا پریار کار کې دا وزیر لګیدل نو هغه چې ما تاره جوړه کړه پریار ته ولا غوړې نو حرکت یې کوي تاره نو د پښو شنو دا کمال خو د تاره کې دا وزیر کې دا چې کله تایې کې نو دا کش کوي دی هغه د ذریعہ باندې چې کش کوي دا تاره هم سره کش کوي نو دیو جنه دا تاره واسکې. ډیر ښه. د دې اختراع نه چې تاسو یو تیاره جوړ کړئ د دې نه مخکې آیا د تیاره جوړولو نه مخکې کوم بل اختراع مو کړی دا یا مو کړو؟ زه چې ما دې شیان جوړ کړو هغه دې شیان نه ول چې لکه تیارې غوږ کنا دا د سر ماشین نه شو دا موټر شو له دا شیان ما جوړ کړو او دې سوچ کوم کوم ډېر خاص ورسته دا دا کنه او دا تیارې نه جوړ کړو ریموت په دریا باندې دا کنټرول نه دي پالن کوم دې زما پورې کړه او هغه نه بعد پالن پرې خو دې مدرسې ته لاړم مدرسې کې به هم چې په دې سوچ او فکر کې مچې چې تیارا به نه اوه کوته له موږ سوچ کلا له مدرسې کې هم او مکتب کې هم او مدرسې نه بعد د دې ګرانه ما کارونه شروع کړو بل اخر لا راو کارم جوړ کړو. قدرمن لیون کو یعنی دوی تعلیم تر پینتما پوری کړی د هتا غا د انجینری ابل فونځي څه چې مکتب هم نه دا پوره کړی خو بیا هم دوی په دې ون توانې دلا یعنی د دوی فکر د ماشوم توپ نه وو. بالکل انده سو دغه خو ما د دې رمود نه سپاره کړی دا یو د نمون کې لګولې سري ریسور دې سره کوم کیږي او سرویس دې د تیارې په خلاص او چپلا سره کوي او دا اخیره کې دا شی مې استعمال کړی د چینل دې په ذریعہ باندې لاندې تشکې او مخرج دې په هوا ته جوړیږي او په دې باندې تقریبا
مصرف خو ډیر راغلی خو دوکې چې کوم سامان ما لګولی دا دوله ضروري یعنی د دوله ضرورتونه مو دا پوره اماده کړې بلکل دا صرف همدې لپاره خرڅېږي دا ما کار اخیستی ده او داسې هغه نشته چې دا د افغانستان کې جوړ شو دا ټیم جوړوي دا خو دوه کیلومتر واټن پورې غټې مزل کوي او هوا ته منځونه جګېږي او شل دقو پورې چار شوی ده د همدې لپاره مو پلان څه ده همداسې فکر لرې یا دا به همداسې یو تیاره جوړ کړئ چې هغه تر ډېر مهاله پورې واخلي په راتلونکي کښې دا غواړم چې داسې شاید وکړمه چې هغه ولایتو په سطحه پرواز وکړي او دغه تیاره چې د ریموټ په ذریعه باندې کنټرولېږي او هغه تیاره چې پیلوټ پکې دې چټولو او رفتار کښې څه فرق نشته ده او دغه یو فرق ده دا په ریموټ باندې جګېږي او هغه په پیلوټ یې جګوي نور دې کښې څه فرق نشته چې هغه کښې د زیات سور ولګېږي او دې کښې د کم ولګېږي نه خو څه شیانو چې هغه جګېږي په هغو شیانو باندې دا هم جګېږي ډېر ښه آیا هوا کښې دا ستاسو له کنټروله وتلی شي نه دا خو د ریموټ سره کنټ کېږي او د ریموټ په ذریعه باندې دا کنټرولېږي دا خو ځینې ملګرو مې مشورې واخیستلې وې هغې په ذریعه باندې مې جوړه کړله او څه تره زامن مې وله ماما زامن وې هغه ما ته دا دادګرنه را کوله چې هر څه نه مصرف پې را ځي پیسې مونږ در کوو خو دا کار وکړه نو هغې نه ډېره زیاته مننه کوم الله پاک دې هغې خوشحال لري او بلاخره به داره ریموټي تیاره به جوړه شوله څوک دا وغواړي چې زه دا تیاره جوړه کړم نو زه ورسره همکاري کولی شم او زه دا غواړم چې د نور ځوانان وروځم چې دا تیارې جوړې کړي هغه خپل نمایشات یو بل سره وړاندې کړي نو خرڅولو پلان نه لرم ډېره زیاته مننه چې موږ ته مو مرکې ته اماده شوی پردې وکړي چې راتلونکي کښې د دې نه ښې لاسته راوړنې ولرئ ځوانانو ته مو پیغام څه ده هغه خلکو ته زما دا پیغام ده چې هغه استعداد لري او په خپل استعداد باندې کار نه کوي ډارېږي نو هغه ته زما دغه پیغام ده چې هېڅ مشکل نشته ده هغه د خپل میدان ته را ووځي خپل استعداد باندې کار وکړي تر څو یو څه لاسته راوړي ډېره مننه خوشحاله اوسئ چې موږ ته مو د مرکې وخت راکړ تاسو نه هم ډېره مننه چې تاسو راغلی او خپل وخت مو موږ ته راکړ ډېره زیاته قدرمنو لیدونکو زموږ وطن کښې ډېری داسې ځوانان دي چې استعدادونه لري خو د کورنۍ تشویق له ځانه سره نه لري دا چې یو د کورنۍ یو غړي مو اراده کوي د یو څه لاسته راوړلو لپاره نو هغه باید تاسو تشویق کړئ نه تاخیر نه ورته ووایئ چې نه ته او داسې کار بلکې هغه فکر کې چې څه دی هغه لاسته راوړنه حتماً هغه یې لاسته راوړلی شي نو همیشه کوشش وکړئ چې خپل ځوانان او د کورنۍ غړي تشویق کړئ قدرمن لیدونکو دا وه د نن ورځې خپرونه چې د هغه ځوان سره مو مرکه وکړو چې دغه بې پیلوټه الوتکه یې جوړ کړې وو په دې وکړي چې راتلونکي کښې زموږ د افغانستان ځوانان د دې نه ښې لاسته راوړنې ولري تر بیا ښه وختونه ښې چارې لوی علم ومل شي